کله دې بچي غي کې اس قسم د يرو د ګبرهټ خبره بوته نه کی چې له بو دې او خري دې او هغه دې او دادې ځکه کته غوا کې ابن قیم رحم الله و دې دې ویراو نو دې بداتې او کړي او ټول مربې لري دنه بسړه ور جوړې دسړه ورته خبره بوته کې مسنون اسکار په وایا ذکر او تکوا قران او توایا کې باغی منین په دې شنو منوا خود دې خبره کول دې عمل کول چې را ما شو ویریږي کله دا ګبرهټ وې دنه بیا نو الله رب العالمین زمنګ دې ماشومان اوسې تربیته کی د دې غذا د دې پاللو کې دې الله رب العالمین زمنګ دې والدینو د خپل مسؤلیت در رسول توفیق ول الله قبول کی نن سبب قسمتی دا ده چې بچی د الله یو عظیم نعمت دی او الله رب العالمین دې انسانانو ول الله بچی ورکړي ډیر مور پلار د سیدی چاغه پیسو ته نعمت وی اصل ته نعمت وی خپل کالی او سونی ساتي هغه ته نعمت وی داغي پاله نه سکی کوي کدی ود بینو پاګې نظری خدا د ګل پشان بچی چې ول الله ورکړي داغي تربیت او داغي پالن هغه ته نصیحت دا وتا پر دې کار کوي پر دې په دې بنیاد باندې اکثر ماشومان زمونږ بیماران ناجوړ جاهلان فقسم قسم پتونو کیو ګرځي دغه ابن قیم رحم الله وی د ماشوم د خوراک خیال ساتي کده دنه خوراک قران کاو ټول مر بر دغه خونه کاغه واګي میده به ټول مر بیماری په مړه خېټا خوراک ور کول بچیلا دا بچي تبا کول او هلاکول دغه کی